Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Pashtun Trust tulu minawalo padi hila chi roog jor aw do coronavirus saha pa aman ki wosi. Lakat sanga chi puhegi nin yaw zalbiya alhamdulillah Pashtun Trust organization waka wala shu chi biya padi si sakhto halato ki sakht karantini halato ki chi padi halato ki da miskinano روزمره پیسې ډیره مشکله پیدا کیږي وکولای شو چې د دې یو ځل بیا د سلو فامیلونو سره کومک وکړي او راځو د هغه سلو فامیلونو نه د یو ورور سره مرکه کوو چې د خپل د ژوند هغه سختۍ په دې ویډیو کې موږ تاسو ته وایي او یوه مننه د هغه پښتنو ورونو څخه وکړي چې د پښتون ټرست ارګنایزیشن په واسطه یې له دوی سره کومک کړی دی او یو د خیر دعا ورته وکړي. نور جانه څنګه؟ اول السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تاسو له ټول پښتنو سره سلامونه ویم او پښتو ټول مسلمانانو سره الله چې موږ سره مرسته وکړه خدای دې دوی سره مرسته وکړي پښتو سره مان خیر سه او مخکې زمونږ د سې د کور اقتصاد ته پښتو مورم ژوندې او پلارم ژوندې اورس مورم را شورورم په میډیو ورته کې مر شو په خپل مایه بشلو په خېټم لګیدلی و مر مې خړلې پګي او وس د کور اقتصاد د تاسو کومه کوکړلو دی خلکو کومه کوکړو پښتنو پښتو نور دمنګ اقتصاد ډیر خراب دی کار روزګار نشو کولای یو دغه ماما سره پروتیم په خیمه کې سزینه لرم په شولې دغه ماما سره پروتیم او د چا موږ سره کومک کړي دی خدای دې سره کومک کړي په شولې موږ دا وختونه ور او بخي تاسو د خپل د ژوند حالات متول شي تاسو ول چې و مرمې لګي دی لاس دې ورونه مشهیدان شو دي نو کله د خپل ژوند قصه دی خپل پښتنو ورونه ته وکړي تر څو تاسو دې قصینه خبر شي پاینده کې وکول شي تاسو سپورټ کړي شي منګ مخکې چې ولو درې ورنه ولو درې ورنه په وظیفه کې ولو پښې ا دوه دانی موږ شهیدان شول زه په خپلم لګیدلې مخ وظیفه کې اوس د کور سرپرست زایم زه نشم کولای یو لاس می چې دی مایب دی دا خېټم ما دا خېټم دا لاس مایب دی دا لاس مایب دی چې هیڅ کار نه کوي او دا خېټه د دې باندې مرمې درې مرمې په دې په سینما باندې مرمې په دې په خپل باندې مرمې په دې دا د بم چړې دی دا او دا سینما باندې مرمې په دې نشم کولای چې یار کو کار کو کوم شي روزګار کو دلته ګرځو کور کې اوس ټوټل څو نفر استي څو غړي لري فهم کې کور کې خو خپل ځاني زما دوه بچی دی پښې یو ځان لزای ما یو کور ولام دا دغه ما مام دی پښې او پلار مور مو شته دي مور مې نشته پلار مې چې دی بس هم پنيش حساب دی مون کور نه را وسري پښې یا پلار مو هم ته چې واستلې استي مور مو څنګه مور مو وفات شو وفات شو دا څنګه زمونږ ورور ملمن کې هغه اردو کې شهید شول او سلوي خرزي باد عمر پسې مور وفات شول زړه یې پسې واچول او بیا بل خفګان ناغلو لمون په خپل د سي مای به شول په شول زمونږ خود سي هغه نه ولا انسان چې جو روغ صحت یې په شول ډېر یو مونږ وس په کې کې نستلو په سي دل باندې نه نشو کې دا اوس ولاړې ما زړه مې رپی هغه نو عمر مې انسان خوري دا واقعا سخت ده که ستا دو ورونه شهیدان شوی دی شهیدان شوی او ستنا ته پاتې زه تنا پاتې نور بس دغه ماما نه بس نور څه خو ته د دې ماما سره په یو خیمه کې اوسېږي یو خیمه کې اوسېږي او هیڅ څوک سرپرست نشته ته ست نه فقبر بره کی او نور یو سرپرست نشته بس دغه یو الله نه بغیر او خپل ځانې مونږ یو دغه کبار مبار راټولو په ډیرانو باندې ګرځو 50 یا 60 یا 80 بس اول راوالو یا ډوړی بس کله ورځي او کله نه پښ بس مسخد دوش نو اوس خدای د قرنټین شپې ورځم راخللې نکی چې پاډې رانو باندې تاسو وګرځئ خپل ځان ته نفقه بره برکې نو زما ګرانو پښتنو ورونو تاسو د دې ورور هغه مختصره د ژوند قصه واورېدله چې د ورور خپل دوا ورونه د وطن په مینه کې د لاس ورکړي مور یې هم د خپل ځې په سزړه اچولې او د دې دنیا سره د تل لپاره خدای په مالی کړل نو زموږ خواهش د هغه ورونو څخه هغه پښتنو ورونو څخه دا ده تر څو د داسې خلکو سپورټ وکړي او تر څو دوی په آینده کې د نورو خلکو لپاره محتاج ونه اوسي. تر بیا لیدو پورې مې په الله تعالی سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.